بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. د قربانی د احکام او د مسائلنا دو ضروری او اهم مسلې ان شاء الله نن بیانېږي. یو مسله دا ده چې د قربانی د ساروی غوا غوی ګډ چیلے او اوخ د دې عمر څومره عمر معتبر دی او که غاښونه څومره غاښونه معتبر دي؟ دا یوه مسله ده چې عمر یې معتبر دی که غاښونه معتبر دي. د اوښ خپل عمر دی، د غواګانو خپل دی، او د ګډانو خپل دی، او د چیلو خپل دی. او دویمه مسله دا ده چې آیا گڈانو او چیلو کی کم عمر معتبر دے، اوی کی کم غاخونا معتبر دی؟ دوارا خبری سر تڑلی خبری دی. اول خبر دادا مسلم شریف کی او حدیث دے، سنن ابی داود کی مشتا، امام بحقی رحمت اللہ علیہ ہم راوڑے دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی لا تذبحوا الا مسنا، ما علالوی مگر مسنا علال کئی، کہ مسنا نملاوی دلا نو پگڑانو کی جزع علال کئی. دا دو ٹکی دی دا عربی، مسنا او جزع. مسنه وسته وای بعض علما دا وای مسنه دی ته وای چې د دو کال پوره شي غواګانو کې او په غویانو کې او په میخو کې، دو کال پوره شي او په دریم کال ور داخل شي دی ته مسنه وای، او په ګډانو کې جزعه وای دی ته وای چې شپږ میاشتې پوره شي. دا خبر کمزوری دی. صحیح خبر ادا دا چې مسنه دی ته وای حدیث کې راځي مسنه علال کوي. نو دا حدیث منګه ګورو چې په عربي لغت کې، په عربی ژبه کې مسنه کم ساروی ته، عرب مسنه څه ته وای؟ نو د دې معنا دا ده مسنه د سنه د سن غاښونو ته وای. دا مخی تا چی زمان کمی دا دوا پاس او دوا لاندی دا پلن پلن غاخونه دی، نو دا دی حلال و حیوانات و صرف لاندی دو پلن غاخونه دی. نو حدیث کی رازی اغا ساروی با علالوی چی دا کم ساروی پا قربانه کی اغا ساروی چی دا اغا لاندی مخامخ دوا پلن غاخونه را خطه دی. دے دو وجہ نا مبارک پوری سے رحمہ اللہ فرمائی چہ دا مسننا دو غاخونا گرے مراد دی ان هذا القول هو المتعین، دق قول مقرر قول دے چہ دا مسننا با دو کلن نا اخلی، دو کلن پتہ نہیں لگی دسی ساروشتا چہ دا اتو میشتو دیو دا دو کالو نا غٹ کاری، دا په ګډانو کې مشتا او دا په غواګانو کې مشتا. ساروی د ساتلو پورې خبره ده. بعضی خلک خیسته و ساتي د کال ساروی دی، سخندر ده د کال ده، خو د دوو کالو نه غټه ښکاري، خوږه ښکاري، درنه ښکاري، خیسته ښکاري. نو د عمر هیچ چاته پته نه لګي، او د غاښونو پته چې سترګو باندې صرف ړوند نه وي او په سترګو بینایي، نو دا غاخونو پتا هر کس تا لگی دلش. ام دا غشانتی قاموس دا لغت کتاب دے،
اغیم داوی چې مسن هغه ساروی ته وای چې کله د هغه د پیو غاخونه پریوزي او د هغې نه پس دوه غاخونه مخې ته پلن پلن راوخیږي. دا تقریبا په دې وخت کې د ده دوه کاله عمر پوره شوی. امام جزری رحمت الله علیه په النهایه کې فرمایي وی البقرة والشاة غواگانو پا گڑانو کی مسنہ ستا وی مسنہ دیتا ویلے کی گی طلوع سنہا چمخی تے دو پلن غاخن رو خیج. حافظ ابن حجر العسقلانی رحمت اللہ علیہ فتح الباری کی فرمائی دے امام داودی رحمت اللہ علیہ نقل دی ان المسنہ مسنہ ستوئی التي سقطت اسنانها للبدل چې د پیو غاخونه وګرځي او هغه پسې دوه غاخونه نور راوخی چې دته ویل کېږي مسنہ. همدغه شانتی امام ابن عبد البر رحمه الله په التمهید کې ام دا قول راوڑی چه مسنہ اگه ساروی تاوی چه مخی تے پلن پلن دو غاخون را خطنی. امام شاہ ولی اللہ محدث الدہلوی رحمت اللہ لے اگه پا شرح دا مؤتا کی فرمائی وی عبداللہ ابن عمر پا اگه اوخانو با قربانی نکولو پا اگه غواگانو چه دو غاخون بینو را خطنی. عمر بے عرص عمرو اغا عمر تا نکتلی اغا با غافونو تا کتلی. نو دے دو وجہ نا چی سمر کتابون دی دو لغت لکا ابن قدام رحمت اللہ علیہ پا المغنی کم فرمائی دی امام اسماعیل لقل کئی دو لغت عالم دے دی طولو ندا نقل دی چی مسننا اغی تاوی چی دو غافونی رو فی. نو لنڈ دا دا غواگانو کی دو غخے کل جوڑی گی چی دو کالے پورشی او درم کی ورداخل شی خو پا عمر خو اعتبار نہیں نو پی جنو بے پس پا غاخون خو پا اوخانو کی چی اوخ دو غخے کی گی گورے دا پا پنزم کال کی گی دا اوخ بے دو کالا ندی اوخ چی پنز کالا عمر تیر شو شپا گم تا ورداخل شی دا غاخون او برزی گا نو رو خیج او پا گڑانو کی بیا دا پا یو کال باندی کی گی پا گڑانو کی پا یو کال او باقی پا چیلو واگانو میخو سنڈاگانو غویانو کی دو کالے چی پورشی درم کی ورداخل شی اکثری دا دو غاخونا دا پیو اغرزی او لان دی پلن پلن غاخونا چی دی راو خیج. دیر مرگری پا دی قربانی ورزو کی دا منڈیانو نا ٹلیپونو نا کئی تپوسو نا کئی شیرو ساروے دے او دا مالک وی قسم کئی قرآن کئی جدا میں کور کے ساتھ لے دے خو غاخونے ندی کڑی او وی چی دا دونی مکار دے دا واخلم کنی اخلم سید خان سے اصو رزی لک لک تپوسو نا کول نماؤ تویل تا درس لرازا نو دا دوی مورز دا غم غیر آزر دے امدا تو پوسے کو چرتا وہی ساروے دے او مرگرے میں دے او گجر دے او کور کے ساتھ لے دے نما غت ابل اور رزو ویلی بچا سے غالباً چ ولاڑو چ قات لانے دے راغلے د شکی شیز نزان و ساتا ساروی خو لا ورک شو وی ندی دا ش پرے دا خ خیستا دو غ خ او گور کنا نو دو تو ویلی بچا سے پتہ چ دا اخلی چ غاخونے ندی کڑے او د دونی مکالو دے او د دریو کالو دے او کور کے ساتھ لے دے و خبر صرف دا لالچ او دا پیسو دا چی دا ساروے سوک اخنی نی دا ارزان ہے و منڈائی کی مگورا غوڑ بای خیستا بای خوی بای دنگ بای دا نورو نبی ریٹ کمی عیب پکی دے نو ارزان پوری منگا ون خلو او خپل قربانی خراب ہو گورا دا چا پا قسم باندی اے مسلمانا نورو نو پا دی منڈائیانو کی دیسی شوی دی لکی کٹ شوی دا دغه کټ شوی لکه ور پورې په تار ګنڈلې د بمنډۍ کې خرڅې کړي خرڅې بل کار کوي
کتا ستو دا پته دی مشران ته منډای کی سروه ولال دے دا مخ ته غاخونه خوځیږي تو تو چې دا بس دا دی دا خوځیږي غرزئی کنه نو دا خو معلومه خبره ده چې دا غاخونه د پيو دی او غرزئی دی پس هغه دوه چې کم اصلي غاخونه دی اد عمر غاخونه هغه ډیر زر راخیږي اشل ورځ یا میش پس نو دی ظالمانو دا د پيو غاخونه ول په زور ټکولی ټکولی خوځیږي تا ته بس دغه دی غرزیدو ته نږدې خلکو دسې لوبې وکړلې غاخونه ټکئی ولوی باسی په زوره یو ولو باسی یو ول پرې یره چې یو غرزولې دی دا یو پاتې دا به مو غرزې بس خبره ختمه چې مسلمانانو کې دسې دسې کارونه کیږي د چا په قسم په قرآن په طلاق مونږ سره اعتبار وکړو ولې خپله قرباني خراب وکړو الحمدلله دا دنیا د څارو نه ډکه ده خو صرف د پیسو خبره نور هیڅ خبره نشته هغه څاروی چې غاخی نه دي کړي دا لږ ارزانه دی او کم څاروی چې په غاخ پوره دی دا پریټ برابر دی نو دې د وجې نه دې ته مه ګوره چې دا د کور کې ساتلی دی او دا درته قسم کوي او دا زما ملګری دی او دا زما ګاونډي دی او دا فلانکی دی دا خو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ویلی دی که یو څاروی دوه کاله عمر او تا ته یقیني معلومه یقیني چې د دوه کاله دی نو بیا پرې قرباني کیږي موږ هم دا وایو چې تا په خپل کور کې وساته په خپل کور کې شرط دا دی او عمر یې د دوو کالو نه واوړی د خیر دی که غاښونه یې نه دي غورځولي او ته مجبوره وي بل نه شي اغوستلی ستا قرباني په دې کیږي د مجبورۍ په صورت کې خو د بل چا پې نه کیږي د بل چا پې نه کیږي ستا پې ځکه کیږي تا ساتلی دی عمر یې د دوو نه بره دی بل اغوستلی نه شي وس دې نشته دی او د ده دومره شریعت ته برابر شوی دی چې تا په خپله ساتلی دی اوس دا ستا ساتل په ما باندې معتبر نه دي ولې منډیانې دي کم کم کارونه نه کیږي نو د دې خبرو خلاصه دا ده په غواګانو کې په میخو کې سنډاګانو کې غویانو کې سخوندرو کې دوه غښې وګورو لږه خواري وکړو خوله وله کلا وکړو پلن پلن غاښونه غاښونه دا لږ پلن یې که نه او د دې نه هغه مخکني چې هغه څنګه یې هغه نری او غالبا چې دې کې لږ زیړوالی مې دا وروسته چې راوخیږي دا دا وروستني څنګه یې ښه نو ګوره دا د دې علامه ده په دې کې غټه نښه دا ده چې مخکني د پیو غاښونه نری راځي او دې کې لږ پلنوالی صحیح پلنوالی بالفرض داسې وشو بالفرض یو غاخ را ټوکولی دی پلن لږ غټ دی او دا بل نه ښکاري ورکوټی دی هم پرې قرباني کیږي ځکه په دې بل کې وخت کم دی بس دا عمر ته برابر شوی دی وخت پکې کم دی دا یو راختلی دی غټ شوی دی او دا بل ایله راوتی دی او وړوکی دی ورپسې دی نو په دې باندې هم قرباني کیږي دا خو د دوه غاخي خبره شوه نو اوښانو کې هم دوه غاخی دی په ګډه دا غواګانو میخو سنډاګانو غویانو سخوندرو کې هم دوه غاخی شو پاتې شو په چیلیو کې په چیلو او چیلیو کې هم دوه غاخی شرط داسې پسه شته دی داسې چیلی شته دی ډېر اوچت اوچت دي ښایسته ساتل شوي دي د درې کلن نه هم غټ ښکاري چې غاښونه یې نه وکړي نو تاویږه را تاویږه تې مه ذاتې دا پرېده بل وګوره سخوندر ده غوړه ده ښایسته ده اوچته ده غاښونه یې نه دي کړي ته پوس کوه اکثره مالکان ویم غاښونه یې نه دي کړي او که څوک دوکه کوي نو هغې تا ته داسې وایي دوکې والا نښه دا ده یاره وګوره پخپله وګوره او چې کوم صفا دکاندار یې چې کړي وایي او کړي دي چې نه کړي یاره وایي نه دي کړي او چې دوکه ماري هغه دا ته خپلې وګوره نو زمونږ دا د خار والا ورونه ګوره د سره په غاښ نه پوهېږي اول خو د غوا او د میخي او د جوټې خواله نه ورځي چې خوله کولا وکي وله یریږي تي دویمه غاښ پېژني نه هغې ورته ګوره یو دوه درې واته ورته وشماري په دې خوله کې نو خوله خو د غاښونو ډکه ده دا غاښونه خو نه دي مراد نو ګوره پوهه خلک ځان سره سړی بوزي چې څوک په دې باندې پوهېږي چې نه وکړي عزت یې منډیانې ډکې دي څاروي ښه ډېر دي او خیر دی ډېره فرق به نه وي
خدا به غاخونو به یو 2000 ارزانه او غبل به 2000 3000 د دینه به برم نه 2000 زر 3000 دینه به لګوندې جگ ملاویږي او ګران به نزان د شک نه او با سا یقیني شی والا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای دع ما یریبک الی ما لا یریبک کم شی چې شک کی اچول هغه پرېدا او کم شی چې یقین ته بوتلې اقوا اخلام دی باندې خپل شو دویمه مسئله ترازو هغه دا ده چې په ګډانو کې جزعه معتبره ده جزعه ورته وایي اوس جزعه څه ته ویلی کیږي نو بعض علما وایي چې شپږ میاشتې وشي بعض علما وایي چې نه میاشتې وشي دا دواړه خبرې کمزوري دي په ګډانو کې هغه ګډ معتبر دی چې کال وشي نو په کال باندې دا دوه غښې کیدلی شي دا پکې معتبر دی شپږ میاشتو ته مه ګوره نه میاشتو ته مه ګوره بلکې کال ته وګوره او دوه غښې والي ته وګوره چې پوهه څوک شته چې ګډانو ورته پته ګډ په څو باندې دا دوه غاښونه پوره کوي دوه غښې کېږي ګور لسون نشته دا دوه غاښونه د ګډ لکه د غواګانو په دوه کاله کې پوره کېږي په ګډانو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام صرف دا اجازه ورکړې ده دا په چیلو کې نشته دی چې د کال معتبر دی سونه معتبر دی کال اوس د ګډانو پته نه لګیږي په بازار کې د دریو میاشتو د شپږو میاشتو ګډ به د کال په شان ښکاري اسانه خبره ده ځان د لانجې نه خلاصوه غاښونه وګوره چې دوه غښې وو راولې او چې نو ځان ته خلاصوه نو په ګډانو کې په چیلو کې یو صحابي دی رضی الله عنه ابو برده دا غنوم دی هغه داسې کار وکړ چې د اختر ورځ وه لامونځ نه و شوی د مانځه نه مخکې څاروی حلال کړ نبی علیه السلام ولیدلې غوښې تقسیمېږي وایي دا ولې وایي د الله رسوله زما دا مطلب و چې دا خلک وږي دي او زه به زر څاروی حلال کړم او مخکې به غوښې خلکو ګره ورکړي وایي قرباني دې نه ده شوې خیرات دې وشو قرباني دې نه ده شوې لږ وخت پس به نوره قرباني وشي خو د ده ځکه ونه شوه چې د مانځه نه مخکې ده وایي د الله رسوله زما سره یو د چیله یو چې دی یو جزعه شته دی یو کلن ورغمې را سره شته یو کلن نبی علیه السلام ته وایي لاړ شه په دې یو کلن چیلي باندې قرباني وکړه ولن تجزئ عن احد بعدک خو ګوره ستا نه پس ته د هیچا دپاره یو کلن بې جایز نه دی دا صرف ستا خصوصیت دی چې تا یوه قرباني کړې ده بله د سرشته دی نه او هغه د بېټېمه کړې ده نو په چیلو کې اوم چې دی دوه کاله یا دوه غښې معتبر دی او په ګډانو کې صرف یو کال چلیدلی شي څه کېدلی شي چلیدلی شي که د کال پته تا ته نه لګېدله د کال پته دوه غښې ګوره او که یقیني پته وه چې ګډانو کې ګډ د یو کال دی نو په یو کلن ګډ باندې د هر چا قربانی کیږي بغیر د شک بغیر د شبهې نه دې خبرو باندې خو انشاءالله پوښ وخانو کې پنځه کاله چې پوره شي شپږم ته واوړي په غواګانو غویانو میخو کې دوه چې پوره شي درېم کال ته واوړي او په ګډانو کې یو کال چې پوره شي دویم ته واوړي او په چیلو کې چې دی دوه پوره شي درېم ته واوړي دا د قربانۍ عمرونه دي خو د عمرونو پته نه لګیږي نو چې پته نه لګیږي مسنه معنا دو غفن والا اگر چې مسنه دو کلن تم ویل کیږي او دو غفی تم وای خو مونږ به څنګه پیژن او مونږ به په دو غفن باندې پیژن صحیح شو چا خو شک شبهه نشته بس په کو پدی زبانی د به نور درسونه ان شاء الله کو پاغه کی د مړو ده طرف نه قربانی کول ها سلور غاخونه لاخه د سلور غخه او د دین اور پس برش پک غاخه پوری کای ایس خبره نشته دا اغا ولنی عمر ده چې سمره برزی خبره ده چې سمره برزی خبره